مثبت ژوند. خطر من اوریدونکو ستړي مشهیده مثبت ژوند یې وی بلې خبرونې ته مو هرکلای کوم. هغه دلیلونه چې ستاسو د شتمن کېدو وړتیا وی په ډاګه کوي. تر دې دمه مو اقتصاد نوی سم شوی او په مالی برخه کې خپل خپلواکۍ ته نه یې رسېدلی. نو ښایي د شتمن کېدو په برخه کې د ځینو داسې باورونو سره مخ شوي یاست چې فکرونه یې درمحدود کړي وي او دروازې مو یې پر مخ تړلي. په داسې حال کې چې د پیسو بډاینې او بډایتو په برخه کې زموږ باورونه زموږ تګلاره ټاکي. که تاسو په دې اند یاست چې د شتمن کس اوسېدو په موخه باید په یوه شتمنه کورنۍ کې نړۍ ته راغلی وی، په یوه ځانګړې برخه کې مو زده کړې کړی وای، او یا هم د اوس په پرتله مو پخوا باید لا ډیر کار کړی وای او زحمت مو ایستلی وای، نو ښایي دا ډول باورونه د شتمن کېدو په لاره کې لوی خنډ جوړ شي. په دې خپرونه کې شپږ هغه دلیلونه درته په ګوته کوو چې د شتمن کېدو په موخه ستاسو وړتیاوې ثابتوي. لومړی، باید پر دې پوه شئ چې ټول شتمن کسان شتمن نړۍ ته نه دي راغلي. که تاسو په یوه شتمنه کورنۍ کې نړۍ ته راغلي وی، نو په دوه دلیلونو تاسو د نورو په پرتله په اسانۍ شتمن کېدای شئ. لومړی دا چې ښایي مور او پلار مو خپله شتمني دروبخي، له هغوی په میراث درته پاتې شي، او یا هم د خپلې سرمایې په مرسته ستاسو د تجارت ملاتړ وکړي. په دې برخه کې یو بل مهم دلیل دا دی چې که په یوه شتمنه کورنۍ کې نړۍ ته راغلي وی، نو دا چاره لامل کیږي څو د شتمن کېدو په برخه کې د نورو په پرتله له ډیرو مثبتو او لږو منفي باورونو برخمن کېدای شي. مثبت باورونه د شتمن کېدو په موخه غوره رول لوبولی شي. ډیر داسې کسان شته چې نه یوازې له والدینو ورپاتې میراث یې نه دی ډیر کړی، بلکې په کمه موده کې له لاسه ورکړی او نورو ته یې د ګدایۍ لاس اوږد کړی دی. اوس سوال دا دی چې دا چې موږ او تاسو په یوه غریبه کورنۍ کې نړۍ ته سترګې غړولي، نو آیا جزا مو د ژوند تر پایه غریب پاتې کېدل دي؟ په دې برخه کې د ډیرو تجربو او شواهدو ځواب دا دی چې نه. که خپل شاوخوا خلکو ته پام وکړئ، ښایي ډیری داسې کسان مو تر سترګو شي چې د غربت او بېوزلۍ له کاندې راپورته شوي او د شتمنۍ او بډاینې تر لوړو پوړونو رسېدلي وي. تاسو هم کولای شئ له دا ډول خلکو الهام واخلئ او د بډاینې په برخه کې خپل خپلواکي ترلاسه کړئ. دا تل په یاد لرئ، ډیری کسان له خپلو والدینو څخه په اورپاتې میراث او بخت ازمویلو د پچې اچونې له لارې نه میلیونر کیږي، بلکې د خپلې خوښې دندې له لارې د پیسو ګټلو او سپما له لارې د شتمنۍ لوړو پوړونو ته رسي. دویم، ډیری کسان فکر کوي چې شتمن کس په اصل کې له جنیټیکي پلوه بېلې ځانګړنې لري. ډیری کسان په دې اند دي چې شتمن کسان له بېلو ځانګړنو برخمن دي، په داسې حال کې چې شتمن خلک هم لکه د نورو په څیر عادي وګړي دي. شتمن کسان هم د نورو عادي وګړو په څیر د ضعف او قوت ټکي لري. شتمن کسان کېدای شي په مختلفو څیرو، اخلاقو او له بېلابېلو چلندونو سره تر سترګو شي. شتمن کسان د نورو ټولو عادي وګړو په پرتله له تیز هوش او فکر نه دي برخمن، او نه هم د کوم ځانګړي عادت درلودونکي دي. موږ لکه د عادي وګړو په څیر دوه ډوله شتمن کسان لرو: ریښتینی شتمن او دروغجن شتمن، بخیل شتمن او سخي شتمن، او داسې نورې ځانګړنې چې په عادي وګړو کې هم تر سترګو کیږي. شتمن د دې لامل نه کیږي څو له اروایي پلوه کس د یوې نوې ځانګړنې خاوند کړي. که یو کس بخیل وي، نو دا عادت یې د غربت پر مهال هم هرومرو ملتیا کوله. دا چې هغه مهال یې لاس خالي و، نو ځکه خو یې حساسات نه تر سترګو کېده. اوس چې شتمن کس شوی، نو تنګلاسي او حساسات یې له ورایه ښکاري. دا چې شتمني کس ته قدرت وربخي، نو همدا لامل دی چې ټولې ځانګړنې او عادتونه یې راڅرګندیږي. نو ویلی شو چې شتمني یو چاته د ښو او بدو عادت نه شي ورکولی، بلکې شتمني د شخص ذات راسپړي او خلکو ته یې دید اسانه کوي. بینان شتمن له موږ او ستاسو سره هیڅ ډول توپیر نه لري چې شتمن د شتمنۍ حقدار او موږ ترې محروم کړي. دریم، شتمني په زده کړو پورې تړاو نه لري. ځینې پر دې اند دي چې د شتمن کېدو په موخه باید له لوړو زده کړو برخمن وو، په داسې حال کې چې زده کړې د شتمن کېدو په برخه کې کوم ځانګړی رول نه لوبوي. آن کله خو داسې هم پیښیږي چې زده کړې د شتمن کېدو مخه ونیسي او خنډ یې وګرځي. د شتمن کېدو راز په داسې څه کې نه دی چې په پوهنتونونو کې پر زده کړو بوخت وو،
رابرټ کیوسیوکی په خپل یو کتاب کې چې د شتمن پلار او غریب پلار تر عنوان لاندې لیکلی داسې وایي: پوه، ممتاز او ذکي زده کوونکي تل د ټنبلو زده کوونکو لپاره کار کوي، او متوسط زده کوونکي بیا د دولت لپاره کار کوي. دا حقیقت ما خپله پر خپل ځان تجربه کړی. په بیلابیلو کارخونو کې مې د انجینر په توګه کار کړی. د دغه کارخونو څښتنان له میلیونونو ډالرو پانګې سره سره بیا هم د لوړو زده کړو خاوندان نه وو. زموږ د ټولنې ډیری هغه قشر چې له دندو بې برخې دي، د لوړو زده کړو لکه لیسانس، ماسترۍ او دکتورا خاوندان دي. دا ډول کسان نه یوازې دا چې شتمن نه دي، بلکې هیڅ ډول درآمد هم نه لري. ناپلیون هیل په خپل لیکل شوي کتاب کې چې د فکر وکړی او شتمن شئ تر عنوان لاندې لیکلي، د یو لوستي کس په اړه داسې لیکي. هغه وایي: یو لوستی کس هرومرو داسې کس نه وي چې په لوړه کچه د پوهه او تخصص ولري، بلکې لوستی کس هغه څوک دی چې خپل ذهن ته یې داسې وسعت او پراخوالی ورکړی پرته له دې چې د نورو حقونه تر پښو لاندې کړي هغه څه ته چې تمه یې لري رسیږي. سلام. ډیری کسان شتمني له سن او عمر سره تړلې بولي. له بده مرغه موږ ډیر کله د دې په اړه فکر کوو چې د شتمن کیدو لپاره یا خو ډیر کوچني او یا هم ډیر بوډا یو. ډیری داسې لارې چارې شته چې د ډیرې ځوانۍ او ډیر بوډاتوب پر مهال د څو کلونو په اوږدو کې د شتمنۍ لوړو پوړیو ته رسېدلی شئ. که خپل شاوخوا خلکو ته فکر وکړئ، کیدای شي ډیر ځوان، میانسنه او بوډا شتمن کسان مو تر سترګو شي. که څه هم شتمني په سن او عمر پورې تړلې نه ده، خو غوره ده څو په دې اړه هر څومره ژر او د ځوانۍ پر مهال لاس په کار شئ. د شتمن کیدو په اړه چې څومره ژر لاس په کار شئ، په همغه کچه ژر شتمنۍ ته غځېدلې لاره طی کوئ. په دې برخه کې به کافي وخت په لاس کې لرئ څو له شتمنۍ مو خوند واخلئ او له مخې یې په خپل ژوند کې اسانتیاوې رامنځته کړئ. پنځم، په دې برخه کې یو بل باور دا دی چې خلک فکر کوي د شتمن کیدو په موخه باید سخت کار وکړي او داسې کارونه ترسره کړي چې په ډیره لږه کچه یې خلک د ترسره کولو وړتیا لري. حقیقت دا دی چې شتمنۍ ته لاسرسی د بېوزلۍ یا متوسط ژوند د سرته رسولو په پرتله نه دی، له ستونزو ډک. له بله پلوه که فکر وکړو د هر څه د ترلاسه کولو په بدل کې باید یو بل څه له لاسه ورکړو او لګښت یې پرې کړو. د شتمنۍ لوړو پوړونو ته د رسېدو په موخه باید انرژي، شهامت او متحد واوسو. مارک فیشر او مارک اوین په خپل کتاب کې چې څه ډول کولی شو د میلیاردر په څیر فکر وکړو تر عنوان لاندې لیکلي دي: ډیری خلکو ته د ژوند په اوږدو کې ماته او ناکامي د ژوند پر یو عادت بدل شوي. ماته هغه عادت دی چې له ځانه یې بېلول ستونزمن کار دی، په داسې حال کې چې زموږ ټولنه له موږ څخه ډېرې تمې لري. خو دا چې دغې تمې پوره کول شرطونه غواړي، زموږ روحیه را ضعیفه کړې او د ژوند د څرخ یوه پله یې رامایوبه کړې. د دې لپاره چې بریالي واوسو، پر دې باید پوه شو چې بریا هیڅکله هم د ماتې په پرتله نه شي ستونزمنېدی، بلکې د ذهن د پروګرام جوړونې لپاره یوه لاره ده. که شتمن وي، نو کولی شئ له وخت څخه د ګټې اخیستنې کنټرول په لاس کې واخلئ او له خپل سبک او طریقې سره خپل ژوند پر مخ بوزئ. خو که بېوازله وی، نو ټول عمر به د خپل وجود په تاوان کار کوئ څو یوه ګوله ډوډۍ د ځان لپاره پیدا کړئ. او شپږم، په دې برخه کې یو بل باور هم شته چې په اصل کې تېروتنه ده. خو شتمنو ته د خلکو ترمنځ ځای ورکړئ. د شتمن کیدو لپاره تاسو ډیرې سرمایې ته اړتیا لرئ. د لومړۍ او ابتدایه سرمایې نشتون لامل کیږي څو ډیری کسان د شتمن کیدو په موخه لاس په کار نشي او د ډیرې ګټې او درآمد مخه یې ونیسي. په حقیقت کې د ډیری کارونو پیل په لومړیو کې ډیرې سرمایې ته اړتیا نه لري. له بله پلوه که د شتمن کیدو تصمیم لرئ، هرومرو کولی شئ په اړه یې د اړتیا وړ سرمایه چمتو کړئ. د شتمن کیدو په برخه کې ستاسو بریا ستاسو په شاوخوا او علاقه پورې تړلې ده. کله دغه ځانګړنې برخمن وي، نو هرومرو ورته د اړتیا وړ سرمایه پیدا کوي او په اړه یې لاس په کار کیږئ. ښایي دغې موخې ته د رسېدو لپاره قرض پیسې ترلاسه کړئ او کله ناکله ان خطر ته ځان ورکړئ، یا هم داسې چې په لومړیو کې په ډېره ټیټه کچه او لږه سرمایه کار پیل کړئ او وروسته بیا د وخت په تېرېدو انکشاف ورکړئ. که د زړه له تله غواړئ د شتمنۍ لوړو پوړونو ته پورته شئ او په دې برخه کې واقعا ریښتینی او مصمم وئ، نو هیڅ ډول ستونزه مو د لارې خنډ نه شي ګرځېدای. اوریدونکو، نننۍ مثبت ژوند خپرونه مو تر همدې ځایه وه.
تر بلې مو پاک څښتن مل د خدای پامان.